أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه إنزدش وَأَوْفُ الْكَيْلَا پُرَوَرْ كَوَيْ پَيْمَانَا اِذَا كِلْتُمْ كَرَچِتَاسُ پَيْمَانَا كَوَيْ وَزِنُوْ اَوْ وَزَنْ كَوَيْ بِالْقِسْتَاسِ الْمُسْتَقِيمِ پَنِيغَ تَلَ بَانْدِي پَنِيغَ تَرَازُ بَانْدِي پَنِيغَ مِيزَان بَانْدِي ذَلِكَ خَيْرٌ دَا بَيْتَرْ دِي وَأَحْسَنُ تَعْوِيلَ الْعَبَيْتَرِ پَيْسِيَتْ دَرِيْتَرْن کلخ سرے دا ہوئے چکا سوک میں چیٹ کل میں فوری فائدہ بارا ترہ ہو رسی اللہ تعالیٰ ہوئے تو فوری فائدے کے کرمہ کوا دا اللہ حکم فالو کوا ریٹن بردت ملاوی گی سون ار لیٹر ذَلِكَ خِيرٌ دَا بِتَرْ دِوَا سَنُو او دیر شایست دے تابیلا فحیثیت دریتا ولا تقفو اما قفا یقفو سشے پسے لگے دل to follow it صحیح قفا یقفو چھ سکتا فالو کئی صحیح دلتا اللہ تعالیٰ فرمائی چھ کمشے ستا فیلڈ نہیں کمشے ستا فیلڈ نہیں ستا ورطا ہس اپروچ منشتے بیستے منشتہ اغیس چیز بحث پسے ملا دا اغیس چیز بحث پسے ملے گا لیف ایٹ تو دی ایکسپرٹیز آف دی فیلڈ کنسنٹ دا دو عذاب دے خصوصاً دن پا حوالا دن پا حوالا تو مسلمان پا دی عذاب کی اختر مور دی 90% سو اٹو ڈاکران بھی صحیح خطر دور دوی دانس پر اخلی خطر دی اخلم کسر آلہ اوشن بیاتی سو کو بیائی نکی بیائی وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اَپَسِي مَلَگَا دَعَاشِ لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ چِنِشْتَ سْتَاغِ بَانِ عِلْم یعنی اغسطہ فیلڈ میں رہے اغسطہ فیلڈ میں رہے ولی دیکھو گورا اللہ تعالیٰ ویچ اغیر پسی لگی سترگی بے استعمال ہے غوث بے استعمال ہے قلب و دماغ بے استعمال ہے دا دری وڑا زمان امانت تھی دا انٹرسٹیڈ پراپرٹی دا او تا زمان ٹرسٹی ہے او ٹرسٹی چھے انٹرسٹیڈ پراپرٹی پا غلط زائے کے استعمال ہے certainly he would be questioned for that misuse he will face the consequences نو دی وجہ اللہ تعالیٰ اور پس یہ سو گئے it is followed by اِلَّا سَمْغَا تَاكِسَرَ وَجُنَا وَالْبَطَرَ اَوْسْتَرَگِ وَالْفُعَادَ اَوْزْرُ كُلُّ لَائِكَ تُول دَا سِدُنَكَ نَقَنْهُ مَسْئُولَاتَ دے متعلق بسوال کو لشی اللہ تعالیٰ فرمائی دو بتا پوس کم درنا چی داری کم دے مشروس کری صحیح شو او دا ابیوز دا پارا فورد ہے پانشمنٹ بھی نو وَلَا تَقْفُ بِيَا وَلَا تَقْفُ أَبْسِيمَ لَكَ مَا دَعَاشِ لَيْسَ لَكَ بِعِلْمُ الْجِنِشْتَ سْتَاغِبَانِ عِلَمْ فیلڈ دینے گئے اِلَّا سَوْغَا تَاكِ سَرَغْوَلْ وَالْبَصَرَ أَسْتَرَجِ وَالْفُعَادَ عُزْلُ كُلُّ لَائِكَ تُول دَاسِدُنَا كَانَ غَنُ مَسْئُولَادَ دِي مُتَعْلِق بَسْوَال كُولَشِ دا سوال کرشیو دی یعنی اللہ تعالیٰ He will be questioning you on the day of judgment about it to use, abuse, and misuse. Zul? No. Fawd, the shame markas to it. Fawd, nadal, hayat markas to it. وَلَا تَنْشِفِ الْأَرْضِ مَرَخَا وَلَا تَنْشِفِ الْأَرْضِ مَرَخَا وَلَا تَنْشِ أَمَگَرْزَا فِي الْأَرْضِ پَزْمَاكِ مَرَخًا نو یو دے فرح یو دے مرح عربی کی دولو لفظ دی یو فرح یو مرح فرح تکبر دے پا جبا او مرح تکبر دے پا آزاو پا جبا پا جبا چی سڑے بریکنگ کئی دیتا وہی فرح اچھا پا آزاو گردی دات لکھ فرعون
دیتا مرح ہوئے. وَلَا تَنْشِ أَمَگَرْضَ فِي الْأَرْضِ اِزْمَاكِ مَرَحًا. متکبرہ متکبرہ پا حرکتنا متکبرہ پا حرکتنا صحیح دمون شیخ سے بوئے شیخ نظر مرح دا شیخ بن کر بس چی سخلا شوا دار پختو کم الفاظ دی بظاہر کم بدن خکاری دا معنویت پا اعتبار بانے یعنی پا یو گھنٹا تقریب بانے تا آغا مفہوم نکشو آزیا کولے چاکہ پا دا یو لفظ بانے جو آزیا ہاں کتاب بزگرانی ہاں او آغای سر ضرب الامثال صحیح شو. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا وَلَا تَمْشِ مَگَرْزَا پَزْمَاكِ مَرَحًا مُتَكَبِّرَ پَارَكَاتُ. ان نو ذکا متکبر سڑے ذکا رکھئی یو قدم دا سے دوام سڑکی دی برس سڑا صحیح او دویم سٹی دا سے نیخ ہوئی سٹی دا سے نیخ اللہ تعالیٰ فرمائی دی جوارا کستا پل تکلیف دے ولی إِنَّكَ تَكْثُرَتَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ تَنَشِشْ لَوْ لَزْمَكَ. چلو ڈو پر زیر زور بار دا قدم رکھ لاس کا زمکا شلو لیش زان لبا خپل خپا واڑے خپل خپا کی بلس فیلنگ راش. إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ تَكْثُرَتَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ تَنَشِشْ لَوْ لَزْمَكَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ أَنَشِرَ سَيْدِ غَرُوتَ طُولًا دَلْ وَرْوَالِ پَيْتِبَار. نو اللہ تعالیٰ ویدی قوگورا یو خدا دا چخپا بارا خلاسے نخپل اخپا بارا سفرن شروع سے او دویم سٹ بلدن سٹ ریوارڈی بیارت نکارن نگولی صحیح کدا سٹ رو دیر میشتی ہاں نو دا قندار دا غروم رو لڑے دیش دا کابل دا غروم رو لڑے دیش نو چنی شروع لڑے دی بی آجیزی خواہ خبرا دا سٹ بیارا کیل کنا یعنی کدا ای لڑو لشی او دمرا لڑے دی سی دا غرم پا آخوا دی پی کتے شوی this it has some meaning and if you cannot do that you are putting yourself in trouble. Don't do that. نا غدا عرب مقولة دا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ تَاكِثَرَتَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ نَشِشْلَ وَلِزْمَكَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ أَنِشِرَ سَيْدِ غَرُوتَ طُولًا دَلْوَلْ وَالِ پَي تسات دیر ام نیخ کی نصور بدن شئ صحیح شوا فائو سیون نبا صرف فائو سیون اینڈ ہاف شئ نتنگ مور دین دے کنا باتی کی دیر 12,000 فیٹ دبور سی کل ذالکا دا ٹول کارونا کان سیئوہو دے بدی عند ربکا پنیز در افستا مکروان بدا گنا دے شویدہ دا بد کارونا دی نو دا خدا پنیز بانیو بد دی ذالکا مما اوحا الیکا سلام علیکم. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا مَگَرْ زَبْزْمَا كِي مَرَحًا تَكَبُّو سَرَ إِنَّكَا يَقِينًا تَلَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ تَنِشِشْ لُو لِزْمَكَا وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ أَنَشِرْ سِدِي غَرُوتَ تُولَنْ دَلْوَرْوَالِ پَحِيث كُلُّ ذَلِكَ تول دا کارونا کان سی اہود دے بدی عند ربکا پنیز دربستا مکروان بدگر لشویدہ ذالک مما اوحا الیک دا آغا شیدے چی اللہ وحی کریتا تا ربکا ربستا من الحکمت ادا دا حکمت خبری دی نرسلی دا حکمت خبری دی یعنی چی سمرا عجزی در کی احسان وی انسانان سرا دا اللہ مخلوق سرا اطاعت وی دا خداون اللہ تعالی وی دا تول دا عقل مندائی خبری دی اگر وائز تول دا حماقت خبری دی ذالک دا مما آشید اوحا الیک چی وحی کرتا تا ربکا ربتا من الحکمہ دا حکمت دے دا وزدم دے دا وشیاری دا وَلَا تَجَعَلْ مَعَ اللَّهِ اَمَگَرْ ذَوَانْ لَا تَعْلَى سَرَا إِلَاهًا آخَرَا مَعْبُودْ بَلْ فَتُلْقَا گَنِ اُبَقُرْ ذَوْلَ شِجَانًا کے مَلُومًا مَلَامَتَ كَرَشِدِ بلینڈ you will be blamed by yourself by others as well ذکر پہ جہنم کی دا ٹول جہنم یا نو یا بلتو ملابات دے خدا ہے بے خدا ساتھ ہم خدا والے آپ اور تیتی گنینے والے سا دے خدمان ہم زیاد والے صحیح نو دیتا ہوئی ملوم
فتلقا کنیو بغرزولش جانم کے مدومن ملامت شوے مدخورن غرزولش شوے مدخورن غرزولش شوے nobody will inquire about you nobody will ask about you ignored افا اصفاکم ربکم بالبنین اس مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ تا منصوب کو لے فرشتے پا حیثیت دلونو چی دا ٹول فرشتے دا خدای لون علی او زان دا دے مختلف قبائلو یو لرم نہ برداشت کولا زندہ در گور کولا دے چلے کولا زندہ بے در گور کولا اللہ تعالیٰ فرمائے جی بخبر دا خدای تاثر کڑی زانون دا پارا او زان لے تشی لونہ پیدا کری جی افا اصفاکم آیا ورکڑی تاسو اللہ تعالی رب تاسو بل بنینا دا زامن دا پارا تاسو زان لے یو لرم نہ برداشت کوئی واتخذا او نیولی دے زان لپارا من الملائکت فرشتے اناسن لنا اناسن تو اناس لغوی مانا دا فیمے صحیح مدل تب مانا دا لنا انکم لتقولون تاکی سرطا سو یقینا وائے قولا غزیما تا دیر لوی خبر دا یعنی دیر گندہ خبر دیر لوی مانا تا دیر لوی جرم دے اللہ تعالیٰ دا منسوب کول دا غم مخلوق فرشتے حیثیت دنو اللہ تعالیٰ تا منسوب کول تاکہ اللہ ظلم خبر دا صحیح سورہ النجم آیت نمبر 20 فرشتو بانے تسمیت الانسا نامے زنانو حالانکہ فرشتہ دا نہ میل دا نہ فیمیل دیٹس اے ڈفرنٹ ٹائپ آف پیپل دیٹس ڈفرنٹ ٹائپ آف کریشن جینڈر ملٹی وما لهم به من علم انشتر دویل پتے بان اس علم او اس دلیل یتبعونا دین فالو کئی اللہ زوننا مگر دیر اون گیس در دیخ پل اون گیس تے امیجینیشن در دیخ پل اون تخیل زن پر مانا دا تخیل وَإِنَّ الظَّنَّ أَتَا كِفَرَا تَخَيُّلْ لَا يُغْنِي دَانَشِ دَفَكُولِ مِنَ الْحَقِّ دَرِعَلَتِ يَوْ دَفَشْنَا شِئًا حِسْشِئِ فتخیلاتو باندے ریالٹی ہونے رجک کی گی انہوں چینج کی گی بیکاز فیکٹس آر سیکرڈ فیکٹس آر سیکرڈ حقائق مقدس ہوئی حقائق سوئی مقدس ہوئی عربی کی وئی حقائق الاشیاء ثابتتن ریالٹیز آف فیکٹس دا اسٹیبلش دا تھنگز دی دا پا تخیلاتو باندے نہ چینج کی گی سورہ زخرف اگر ملائک نہیں اگر نئے مخلوق تھے حور علمان دا لائق بل مخلوق تھے خالص جنت پر تعلق آیت نمبر 19 زخرف تین زوشتاں پارا کرے پیدا مکم آیت نمبر 19 وجاد الملائکتا ادائی گنلی دے خیال کرے فرشتو بانے اللذین فرشتے ہوں عباد الرحمن چیغا خادمان در رحمان دی سوچے دی خادمان در رحمان دی اگر یہ سگن لی اناسن شزی دلتا اناسن پخبلا مانا دی اگر ذکر چی یو بندتا یو شزی تلور وائی ڈنبے خوبے شزا ثابتے نمبے بے سکے شزا بے ثابت کشزا ثابت تنسی نور بورت سنگوائے جنہوں بے خوبے جینڈر ثابت ہے نو اللہ تعالیٰ ہوئی چھ دی دا خیال کرے دا فرشتے ٹولے دا جینڈر پہتے بار بانے فی میل دی شزی دی اس دا چاہ دا پتے اللہ تعالیٰ ماں تک ہوئی دا پتے نہیں دا جینڈر دا خود دے صحیح بد بچی متعلق
لمبے مور تو پتن لگی مڈ وائف تو پتہ لگی چلا پتہ لگی مڈ دائی تھا تخم دائی وائی بس ماں کا دالا فن استعمال ہوا شاید تھا سو بل سو ہے ہم اور تم دائی وائی صحیح دائی تھا تم لمبے پتہ لگی اب ہم مورتا ہوں مبارک شدہ دے صحیح شو یا مبارک شاہ لور دا نس اللہ تعالیٰ فرمائی اشہدو خلقہم آیتیں حاضر شیو پیدائش دا ہوئی تھا یعنی دائی دائی تو کڑے دا گئی نوزدہ خود ادھر ہو جن نہ کفار سو ادھر ہو جن نہ کو دائی ویچی آو منگا ہوا لتا دائی پیدا کی دی اور منگا رنبے اوڑی دا شدی دی تی اس منگا پٹو لینے شی نہ اللہ تعالیٰ والا ٹریک ورکتا چکہ دا خبرم ہوکڑا ستکتب شہادتوں دا دائی دا سٹیٹمنٹ شہادت کو مانا دا سٹیٹمنٹ ستکتب شہادتوں دا دائی دا سٹیٹمنٹ وی ویل پوٹ اٹ آن ریکارڈ صحیح دا ہوا خبر نا چاہ ہوا کی تحلیل سوا دا منگو پر ریکارڈ بانے کی دو وہم یوس الون ادھا قیمت پر دے گئے سب تپوس کم چاہ اس دا سٹیٹمنٹ دا پروک گئی ستکتب شہادتوں یقیناً بلے کیسے دا سٹیٹمنٹ دوئی ویسالون آتینا با تپوس کولش دا قیامت پورز بانے چی دا سٹیٹمنٹ اس سکے پرو کئی ہے چی دا شزیوے نو آپس پل سبق تا لونت لونت دقے بھی چی لونت نو واپس پر سبق تھا افاسواکم ربکم بالبنین آیا تاسو چوس کریے اللہ تعالیٰ سلک کرے وئے بالبنین دا زامن دا پارا واتخذا او نولی دے من الملائکت فرشتے اناسا لنا ان لکم لتقولون یقینا تاسو آئے قولا غزیما دیر لویا خبرا دا نکارت پہت بار دا بدہ ہے دا گندگا ہے پہت بار دا دیر لویا سپکا خبرا دا صحیح وَلَقَدْ صَرَّفْنَا أَتَاكَ اكثر مونگا بیان کرے دے فی هذا القرآن پدے قرآن کے مونگا بیان کرے دے تفصیل تصریف مانا تفصیل مونگا تفصیلا بیان کرے پدے قرآن کے لِيَذَّكَّرُوا دے دپارا چھ دئی نصیحت والی موس پزائے دے چھ دئی نصیحت والی چھ قرآن سمرا زیاد ورت بیانے دئی دمرا تیشت گئی وما يزيدهم خنزيات كي تولى دا قرآن إلا نفورا مگر دا تيش دا بيتبار تستيش هوي وما يزيدهم أني كريس كي تولى إلا نفورا مگر دا تيش دا بيتبار قل باران كي در لطافة تبحش خلاف نيس سيف لخانا باران كي در لطافة تبحش خلاف نيس در باغ لا لروی دو در شور بوم خس اللہ تعالیٰ وی دقا قرآن دے چھے مسلمان تے ہو رہے داغ ایمان ان کی دکھی جی چھے کافر تے ہو رہے داغ کفر ان کی دکھی جی صحیح قل تور تو آیا لو کان مغہو کچری وے اللہ تعالیٰ ترا آلیت معبودان و شرکا کما یقولون لک چدوئی وی نو اس کے خدای شرکان وے نو خدای کم زیدے پارش دے کم دے دے پارش دے میں دبل شریک بے پزمہ کر دے دبل میں شزم ارک تزم تو کہتا خوئی پارٹنر ہے زم چر تزم ارک تزم دبل مل تپا ناکی ہو سکے گا سور محل سرائے کی گلخانہ کی قصر گلخانہ کی ہو سکے گا ما قصر گلخانہ کی شکے کری لی قل لو کانم خو ما تا پا گیس تن سنوے شیخ مخکارے خو بس خیستہ بلڈنگ دے یہ ماں اثر نہ کون تم بنے چاہ بلڈنگ بلڈنگ اثر نہ کر زمان پارا یہ شائستہ بلڈنگ یہ عام سمپل بلڈنگ بہت آر ون اینڈ سیم قل لو کان مغو آلیت تولتو آیا کچری وی اللہ تعالی فرا آلیت معبودان نور کما یقولون لک دوی وی اذن لبتغون یقینا دوی بلک ولوا الہ ذل عرش طرف دا عرش دا مالک تا سدیلا یو لار دا رسیدو چولی اغا با عرش کیو سیگی مونگی شریکانی مونگی دلتو سیگو پارٹنر دیکھو پکم پارٹنرشپ بائی نرزا کیی دیکھو ایکوالیٹی غاڑی صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی کہ شریکان وے دیکھ برا تغسر تا سر پزمکا پراتو صحیح رکھا
سبحانه پاک دا اللہ تعالی لا وتعالی الورد اللہ غما یقولون دا آغا خشینا دا آغا خبرنا آغا تصوراتنا یقولون چی دویے وی علوان کبیرا پا دیر لوئی والبان دیر لوڑ دے دی خبر دا خدای ذات سر تعلق نشتا تسبح له السماوات السبع تسبیح وی یعنی تسلیم کی گی تسبیح وی مانا یعنی تسلیمی گی تسلیمی گی سرندر کے گی اللہ تعالیٰ تا السماوات السبع وعلا آسمانونا نولا دے وجہ خوئی نظام او سسٹم دائے کانسٹنٹ او فلوئنٹ روان دے سکے دے سرندر سوئی دے اللہ تعالیٰ تا دے وجہ ڈسٹربنس پتی درہ جی کہ دے سرندر کے دلنا او پو خواب قیامت راغ لیا صحیح تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ یعنی مانا با چی دا ٹول اسمانونا اور ٹول کائنات نیچرل لاز فالو کئی سکے نیچرل لاز فطری قوانین فالو کئی کہ فطری قوانین فالو کو لے کم سے پری خود یو قیامت پر آشی صحیح اس کا نور اس پوڑمائے پل فطری قوانین پری خود نصبہ یولو ٹکر بوشی ادھر تا قیامت ہوئی تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ تسبیح وی دے اللہ تعالیٰ لپارا وواڑ آسمانونا والارض ازمکا ومل آسو فیہ اللہ چپ دے اسمانو ازمکا کی دی و ام من شین او نشتر حصے اللہ یسبیح مگر تسبیح وی بحمد سرد حمد دا اللہ نا ولیکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تاسو نہ پوئے گئے پا تسبیح دا دوئے باندے اللہ تعالیٰ تجھے گی چرا دے پلر تسبیح سنگ رہے دے برڈ تسبیح سنگ رہے دے اینیمل تسبیح سنگ رہے دے انسیکٹ تسبیح سنگ رہے دے فلوئنگ ریور او کینال تسبیح سنگ رہے دے اوشن تسبیح سنگ رہے دے سٹار دو دے سیارگانو تسبیح سنگ رہے اللہ تعالیٰ بھی تاسنو پوئی ایسا پوئی گا ٹول عرصہ تسبیح ہوئی اللہ تعالیٰ بھی ام من شئئن نشتد اسے اللہ یصبق بحمد مگر تسبیح و اسرد حمد دا اللہ تعالیٰ نا تسبیح مانا کو یاد دادا لکسن چیز ممزین کی رازی یار تسبیح مانا دا سرندر کول شدیتا اللہ تعالیٰ کم فطری زی مدارہ ورکلی دے فطری زی مدارہ کو لکی کم فطری زی مدارہ ورکلی لکل دے دبر ہوتے فطری زی مداری ورکلی دا چی قندار کی کلس فلا خان تاسو بانے کور جوڑائی او سٹ مکیہ دیوال کے مکینی نتاسو باپا دیوانا تختی خواہ نو دیو جنا دیوال نو ٹیم بلاڑی صحیح دار آگئی تسبیح دی وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ لیکن تاسو نپوئے گئے پا تسبیح ددوئی اِنَّهُ تَاكِكْ سَرَا اللَّهَ تَعْلَىٰ كَانَ خَلِيمًا دا دیر بردبار غفوراً ابخون کے دے کنی تاسو لگے خواب بیڑا گا کرے واقع اللہ تعالیٰ بردبار دیر تھے دا ہر سو برداشت گئی نور چاہ کے دور برداشت نہیں تھا کشتا پکے صحیح چاہتا برداشت وہی جیاد اچھت کا اولا ایون خپل قوم ہوئی کنی ہوئی نال تازمانگا جنر سے بشورو کہ خپل قوم بانی جیاد میں اچھت کا بلوچستان کی بلوچستان کی چاہتا راکٹ بیشتے رہے پرزا جیاد میں دڑان سر اوڑی جا بلوچیاں لوگ قیمت تیل دا نن نن وَإِن مِّن شَيْءٍ لَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ لَكِن تَعْصُنَ پوئے گئے پہ تسبیح دوئی اِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا تاکی سردان اللہ تعالیٰ دیر بربار دے غفوراً ابخون کے دے وَإِذَا قَرَاتَ الْقُرَانَ اَكَلَ چِتَلْوَ لِقُرَانُو پِ غَمْبَرَا جَعَلْنَا بَيْنَكَ نمونگا گرزولی میستا کے اچولی موی زرند کرے نو میستا کے وبیل اللہ زیرا اپا میزدہ کسانو کے لا یؤمنون بالآخرہ چیغی ایمان نساتی آخرت بانے حجابا مستورا یو کرٹن او دا سے کرٹن مستورا چی اغد نظرون نپٹ دے انویزیبل پردہ مونگا میز کے زرند کری نو دوی نتا وینی نستا اوری چی کم لیدل او کم اوری دل مقصود دی ہاں دی اگر نوینی او نی اوی وجعلنا بینہ وجعلنا امونگا چول دے علا قلوبے امونگا چول دے علا قلوبے پزنو ددوئے بانے اکنتن پردے اکنتن پردے اَنْ يَفْقَهُوهُ پردید دے خبرے چھ بے پوش یا غیبانے نو نک بڑی گی
د پوی لار کې ورته پردې جوړې سترګ باندې وفي اذان اپ غژنو دوی کې وقرن درندواله وګونو دوی کې څه وقرن درندواله ان وګونو باندې درنه کړې دي دښت اوريونه و اذا ذكرت ربك في القران اداته کې مشرکان نه ډېر خدایانو قائل نه چې کله ته قران کې دی یو خدای ذکر وکړي دوی باندې خبره بدلېږي صحیح دا وایي ډېر فناټک دی صحیح ډېر بل چا په کیس نه مانی دې په کیس بل چا اس نه وایي ټول سره خدای دی و اذا ذكرت ربك اکل چې ته یاد کې پروردگار په قران کې یک یوازې ولون دې وګرځي علا ادای پشاگان خپلو نفورا د تیښت په اعتبار باندې دوی وتښتي بل ځای کې الله تعالی فرمایي اشمعزت قلوبهم د دې زموږ تعالی نفرت شروع کی صحیح چې کله ته یو خدای دی یووالي ذکر کې نو د دې زموږ تعالی نفرت شروع کی نحن عالم بما يستمعون مونگا خبر یو بما پا آن خبر آیستمعون بیج دی غیت غجنسی از یستمعون ایلیکا چی دی کل غجنسی تا تا پیغمبر تا اللہ تعالیٰ فرمائی ہاں کل کل تفیل کے چی دی غیت توجو سر دم خبر آوری اللہ تعالیٰ وی حس نے کہ ارادہ نیستا انٹنسن ہے بونفائیڈ نہ دے انٹنسن ہے بونفائیڈ they want to pick something there from and to twist it دا اوور نیسان کے خبروں کا دے ملاسب دی ملاسب نم څنګه خبر وکړه ټیسټ کوي نحن عالم من خبويو بما يستمعون با خبر يستمعون بيت دوی هغه ته غوږ نیسي او لري از يستمعون چې کله دوی غوږ نیسي تا ته اله کتا تا و اذ هم نجوا اکلت دوی په خپل سیکرټ ګیدرینګ کې مخفي جلاس څه شي مخفي مجلس و اذ هم نجوا دو شي مدي یو ندوا یو نجوا نو ندوا وای على اعلانيه اجلاس شوشي دلوي جرگي اجلاس شوي او په اخبار کې براشي ميډيا کې براشي او مستحر شي او نجوا د خفي اجلاس دي نو څوک چې کانسپيرسي اجلاس کوي نو غړي کلیر کوي نه کډي کلیر کوي نه اخو مخفي ساتي وعد هم نجوا اکل چې دوی په خفي اجلاس کې اذ يقول الظالمون چې کله دا ظالمان وي په خفي اجلاس کې سوې د خفي اجلاس ایجنډا دی برنامه ده چې تتبعونا تاسو نه فالو کوي الا رجلا مگر یو داس سره مسحورا چې هغه باندې سحر شوی دی الا مسحورا چې هغه باندې سحر شوی دی نو مسحور به دی مجنون ته وي دا نه چې دی من سحر نو دی ډیډ ناٹ مین سحر مسحور مین مجنون تاسو نه فالو کوي مگر یو کریزی سره انسان دی دی لیونه دی یا سبحان الله د دومره لوی شخصیت متعلق دا بکواس صحیح الله تعالی وایي چې زه ډېر بردبار یم زه ډېر بخشش کوم چې بیا هم تاسو ته ګورم صحیح او کمال خو د پیغمبر علیه الصلوات والسلام چې هغه وخت دا خبرې اورېدې دې به کار خپل کوه څه کوه خپل کار کوه او کنوې کوه ها دا عجیب سړی و دا یو شخصیت چې الله تعالی پیدا کړه وَإِذْ هُمْ نَجْوَا أَشْكَلُوا دُي نَجْوَا فَسِيكْرِتْ مِيٹنگ کے خفیہ اجلاس کی اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ أَشْكَلُوا الظَّالِمَانُ إِن تَتَّبِعُونَ تَصُنُّ فَالُوا كَوَي إِلَّا رَجُلًا مَغَر يُسْرِ مَسْحُورًا چ مجنون او پاگل دے انظر اگورا كيف ضربوا لك الامثال دای سنگ بیان ای تار پار مختلف صفاتنا سنگ الفاظ دلگوری کلوی مسخور دے کلوی مجنون دے عجیب الفاظ تار پر منتخب گئی فضلو خو گمراہ شوی دے فلا یستطیعون سبیلا دے استطاعت نہ لرے دا حق دلاری مندو وقالو ادوی وی انکار دا باس بعد الموت وقالو ادوی وی ایزا کننا عظاما آیا کلت شمون گاڑو کی ورفاتا اریزا ریزا اڈو کی رفات مانا سمیشت سمیشت اِنَّا لَمَبْغُوسُونَ آیا مُن بَبْيَا جُوَنْدِ كُوِشُ خَلْقًا جَدِيدًا پَيَوْ نَوِي جُوَنْ اَوْ نَوِي پَيْدَائِشْ نو دی بدا سوئے اچھا چھتا نو رضا بیا بجوان دی کیوں بس امکان نشتا لکا چھ خاوری شی نو خاوری ہو بیا سنگا ہاں بیا برا جوان دی کی بیا بتی انسان جوڑی اللہ تعالی دا خاوری شی ہوئی خاور خو بیا مولکی نی پاسانا خاور سره
سشي بعض بعد الموت كان سشي داخل مطاعت صو باري وإلي دا بتقول تينيجر لي أهل الجنة جرد مرد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چنانچہ را پورتا کیجی نو تی تینیجر بھی ایون دے گیری وشتان پہ نہیں تو بہن تین سر بلی خو پرشتانو ڈاک آو کنا زید کالتا ہم کنجے بیا بدا مات خیال قرآن کرنا پخت وقالو ایضا کننا ابوئی ایزا کننا آیا جشمونگا عظاما حدوکی ورفاتا ریزا ریزا ائنا لمبعوثونا آیا من بجون لکولشو خلقا جدیدا پا نوی پیدایشو نوی خلق نو اللہ تعالیٰ فرمائے ہاں خور شیر بھی نو تاسوائی چھ خور بیا انسان کی دے نشی ناسی تو عقل متوجہ کئی خور کو یو صافتا و نرم شیدے مولڈ کی گی دیر آسانا سکی گی مولڈ کی گی دیر آسانا اللہ تعالیٰ فرمائی کہ تاسو ایون سٹون جڑ سی یا آئرن جڑ سی یا مجھے دیکھے گئے کہ غصان شید قل کونو تورتا وایا کہ شیطان سو ٹرانسفارم شی حجارتا تی گوتا تی گوائی تاسو دبری او حدیدا یا آہنتا اس پنا او خلقا مما یک بود او خلقا یا یو بلنوغ مخلوق تا مما یکبر فی صدورکم دعا قبلی چی اغا دیر سخت گن رشی پس زنو استازو کی یعنی دا آہن نم زیاد سخت سشی دا آہن نم دا اس پل نم زیاد سخت کاغیت تم ترانسفارم شی نو بیا بون زندی کی گئی اس درے پوری خبر پیغمبر علیہ السلام اکلا نو بس دیور تصبر نکو فسیقولونا پس زرد دوی بوئی من یعیدنا صوب منگ جون لکی ای بتا تو اچھا نہ کموں گا ڈبری شو او آہن شو جن کی او سو بہ من جن کی مے یعیدنا سو بہ زموں گا اعادہ کی جن تا قل تو تا اوایا الذی غالا فترکم چه پیدا کرے تا سو اول مرہ تن پلوں دے کرت بانے سو بہ جن کی اغا اللہ بہ جن کی چہ تا سے پیدا کریے پلوں دے سر ندی قو کرا فَسَيُنْغِذُونَ إِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ اس دنغز دری دنغز دنغز الراس دسرخ وزولو دری طریقی دی دسرخ وزولو دری طریقی دی یو طریقہ دا فمانا دا انکار تاسو بجوندی کئی آغا اللہ چی چا پیدا کری ایک پڑھن بیزر اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تاکہ فَسَيُنْغِذُونَ إِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ impossible دی بسر دا نفی پا انداز ہوا ہے دا سائن دا سچے دے دا سائن لینگ میں دے دا سائن لینگ صحیح دویں دا تمسخور پا انداز دویں دا سپا انداز دا تمسخور صحیح او دریم دا سوال پا انداز اللہ وجلی کلا تو سوال پر انداز نزل ترا سوال انداز مراد دے ذکر ور پسیر اس تو فالا بین جملہ دا فسا یلغی زونا دائی با خوزوی تا تار اوسم رقصر نقبل ویقولونا عدوی بوی متعاہو کل بیدا نزل قوة سوالی انداز دے کل بیدا سی قل تور تو آیا غصا ان یکون قریبا یقینی خبر دا چه دا بوی دیر نیز دے لئن کل آتن قریبون زکا ہر شے چی یقینی تو را روان دے نو کم اس کی بیلین ای ازن دی خرازی بانا نو قریب دے نا رات دن کرے یوم یدعوکم پا غور ازبانی چلا تالا بتا تر آواز در کی یعنی اسرافیل اللہ بہ آواز در کی نو اللہ پخ پل آواز نکی سوک بکی اسرافیل بکی او حدیث کی راجی ابن عباس فرمائی رضی اللہ تعالی عنہما چی اسرافیل با او خپل ٹرمپٹ کی ہوئی سو چی ایوہ العظام النخرا اور ازشو اڈکو ولجساد البالیا اور ازشو جسو تا جسو ہے بدن تا ولو سال المتفرقا اجداشو جائنس جوڑنو
جوڑوائی تاسو اجدا شری اڈکو ولو سال متفرقا واللحوم متمزقا ارے زرے زشو وشو ضرور شینا زڑو ہڈکو ہاں ولجساد البالیا ریزشو او زڑو شو جسو ولو سال المتفرقا او جدا شو جائنٹس او بندنو واللحوم المتمزقا شلدلو وشو هلمو راضي الى غرز الرحمن في شيد الله تا هيرنگ دي تو شيد هيرنگ دي نو بس آج دا بلوغ کی اد آواز پر کلازی فضل آواز اثر دائے طور پر روزی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکا سنگا چی مشروم دزمکی روزی و بلک کئی مشروم داتا نا چی لکا دے دغا پشان دے تیخ پشان ینی پا دم دم روزی نو مشروم چنو بے روزی در توپ کئی دے جم کئی کتلے مو اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا مڑی گم دزمکی نا حدیث کے حضرت پیغمبر علیہ السلام فرمائی کأنہم کممتن کأنہم کممتن کمموی مشروم تا چی دوی بدا سے جم کی لیکن مشروم سے را جم کی صحیح یعنی ٹول آل ایٹ ونس ٹول آل ایٹ ونس دیو جب قرآن کریم بلزہ فرمائی ہاں فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ فَإِنَّمَا هِيَ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ اللہ تعالی بردا ہے سنگل بلو رہا اسرافیل فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ اور تو خلق با آلا فی طرف پس پہ میدان کے ولاری بلا بولا لی یوم یدعوکم فاورسی اللہ تعالی بمرابلی کال بدل کی فتستجیبون آتا صبر اسپانس کوئے جواب بور کوئے پازیٹیو سکنو نشی ویلے سکنو نشی ویلے نسوک نو کولیشی نا نظر نپاسے نظر دخی سات لاب بم پاسی لاب دم پاسی دلے تب بم پاسی فتستجیبونا تاسو بے جابت گوئے بے حمدے پا حکم دا اللہ تعالی حمد مانا حکم وتظنونا تاسو بدا خیال گوئے اللہ بستم کہ تاسو وقت نئے تیر کرے دنیا کے اللہ قلیلا مگر دیر لگ اللہ قلیلا مگر دیر لگ because you will lose your memory you will lose your mind because of haiba the yare the waje the haibat the waje the dahshat the waje you will lose your memory wa qul li ibadi wa sallallahu taala peghambar e salatu wa salam to ich dasta khalis de wan usar bande aw dali wani dai koshish ke jitta irritate ki usta malgiri irritate ki jaka dai fitna paida kon wali baze khalak agar pata se ahwalo ke mauke ra faida apni sushi کہ خلق ایریٹیٹ کی کہ وہ فتنہ پیدا چی او بیا طول ویلی کی پروپیگنڈا شروع کی صحیح نا اللہ تعالیٰ وہی پیغمبر علیہ السلام تھا چلی اخبر و مرگرو تھا ہوایا وَقُلْ لِعِبَادِ اُوَيَ زَمَا بَنْدَگَانُ تَا وَقُلْ لِعِبَادِ اُوَيَ زَمَا بَنْدَگَانُ تَا اللَّ يَقُولُ چِ دَي خَبَرَ كَي اللَّ تِيَا خَبَرَ يَا سَنُو چِ اَغَ دِيرَ بَيْتَرَ دَا خَبَرَ لِكَي نُو دِيرَ چِ سُورَت شَيْسْتَ قُلِشِ دُمْرَ شَيْسْتَ خَبَرَ لِكَي صحیح سکتے التا غالا لیا اگئی کس کن تولا دی کہ لوگوں نے خبر سختی اکرا بس ای پر طول عربیہ کے بدماشان دی غندگان دی نحشتگردان دی میں نے دا سے خبر اکرا میں نے دا اللہ تعالیٰ پہ عمبر اسلام تا چی مرگرو تا روایا چی دی خبر اکر دی اندر میں اکی چی اگئی تا سلو پول ملاو نشی سلو پول ورطا ملاو نشی دکہ سوکستا اینی نی آخو لو پول دوری جاتا وَقُلْ لِعِبَادِي وَيَا بَنْدَگَانُ زَمَاتَ يَقُولُ الَّتِي چِدَي وَيْ آ خَبَرَ آئِيَا سَنُ چَا دِيرَ بِيْتَرَ دَ دِيرَ شَيْفَ دَ وَلِي إِلَّا الشَّيْطَانَ يَقِينَ شَيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ اَغَا دَانَ غُرْضَي مُنگو ارتو دَانَ غُرْضَوْل سو دَانَ غُرْضَوْل دَ گوشنی میرے کے لیے جنگ شی پہ ینزغ بینا و اغا پیدا کو غواری فساد و فتنہ مزد دوئے کی اللہ شیطان یقینا شیطان کانا لیل انسان اتد انسان لپارا غدو و مبینا واضح دشمن ربکم آلاؤ بکم پروردگار ستاسو خالم دے پتا سبانے ای شاک اللہ غوالی ارحم کن اللہ برحم کی تا سبانے و ای شاک اللہ غوالی یعذبکم اللہ تعالی بازا در کی تا سبا و ما صلاح کا انہی لے کرے منگت غلیم دوی بانے وکیلا تو دوی بانے مسلط نہیں to dispose of their affairs بس تا ڈیوٹی صرف کنوے دی میسیج
وربک عالم عربستا خالم دے بے من پاچا بالے فی السماوات چسمانوں کے دے والارض ازما کے دے ہر یو پی جنی وَلَقَدْ فَضَّلْنَا عطا کی سرمونگا برتری ورکے دا فضیلت مور کرے بعض النبیین بعضی پیغمبرانو لا غلا بعض البابازو نورو وَعَاتِنَا اَوَرْكَرَمُنْغَا دَاؤُدَا دَاؤُدَ عَلَيْهِ السَّلَامُ تَا زَبُورًا زَبُور کتاب زبور من ذراغ فضیلت ہے کیا غصر نسیب کرو زبور قُلْ تَوَرْتَعُوا آیا اُدْعُوا الَّذِينَ تاسو آوازو کئی آکسانو تا زغمتن کس تاسو خیال دے زغم مانا خیال جس تاسو خیال دے من دونی پا مقابلہ دا اللہ کی چی دی زمونگا مشکلات حل کولشی دی مونتا زمونگا نیر ذرا کولشی یا چی کم مشکل مونگ باندر آروان دے اگا مشکل زمونگا ایوٹ کولشی اگا مشکل زمونگا بچاولشی نا اللہ ویسا آواز برتو کہ چی کم مشکل ما فیصلہ کری جسو کی تانا آڑائی کم زبرگی آڑائی یا کم بوتی آڑائی قل تورتا اوایا ادعو اللذینا آواز کا کسانو تازہ تم چستا سو خیال دے من دونی پا مقابلہ دان لاکے فلا یم لکونا دی اختیار نلری کشف الزوئے دلر کول تکلیف انکم دتا سنا ولا تحویلا اند اڑول دے بل چاہتا چی ڈائیورٹ کی چی تا تر اروانی او تا دتا آواز کو نزدہ اکر چی اگلے ڈائریکشن بدل کر اولائک اللذینا دا کسان اولائک اللذینا دا کسان یدعونا چی دوی دا آوازونا ورکے دا اللہ نارا و بل چاہتا یبتغونا الہ رب ملوسیلہ دیت لٹائی پروردگار تا یو ذریعہ دنس دیکت ایہم اقرب چکم یود دوی نزدیر اللہ تا ویرجون رحمتا ادھئی امید لری در رحمت دا اللہ ویخافون غذابہ ادھئی یریگی دا عذاب دا اللہ اللہ تعالیٰ وہ چھے دا خدای دا رحمت امید لری ادھا خدای دا عذاب نے یریگی نو بیا دا اللہ برگزیدہ بندگانو تا ولی آوازو نکی اللہ تا ولی نکی قل ان غذاب ربکا تاکی سر غذاب درستا کان مخذوراً دادے اوشے چیرت کولشی مخذوراً مانا دادے اوشے چیست کولشی یرت کولشی و ام من قریت انشتره سیو ظالم کلے یا ٹاؤن یا ستے الا نحن مولکوا مگر منگا یقینا الحلاکون کی داغے قبل یوم القیامت مخکد قیامت دور زنا او محذبوا آیا غذاب ورکون کے دیتا غذابا شدیرا سخترین عذاب در اللہ تعالیٰ قانون دے در اللہ تعالیٰ سنت دے در اللہ تعالیٰ سنت دے کہ یو کلے یو شاد یا یو علاقہ پا حیثیت مجموعی ظالمان شی سنگو شی پا حیثیت مجموعی ظالمان شی او دا اغیب پا ظلم باندے بد گرندو والا اس حکم پاتے شی بلکہ چاہتا ظلم خنک کری غیب خاموش داستی نو اللہ تعالیٰ فرمائی بیاورتا دا صبر نہ کرو بیاورتا دا ہاں البتا کس کسانوی چی اغیب سکل ورطا ایدا ناروا دی دا حرام دی دا ظلم کوئی نو اللہ تعالیٰ وی دا اغیب وجی میں عذاب رکاو کری عذاب میں خود کری داغی اسو کسانو دو وجه چه غیلہ تلوسا پوری ناروا ہوتا ناروا ہوئی کان ذالکا تاکی سردد خبرہ پا کتاب کے کتاب مانا دا خدا فیصلہ کی لکلشے فیصلہ کی مستورا لکلشے اس دی دا پیغمبر علیہ السلام نا معجزات غختل دا خپل خواہش مطابق معجزات غختل دا خپل خواہش مطابق دا مکی معظمی دا غنونا دا تلر کولے نشے چیتا پیغمبری دلتا تمہیں باغونہ نشی پیدا کولے دلتا تمہیں ساف ڈرنکنگ واٹر کینالز اور ریور نشی شروع کولے صحیح تمہیں سرو ذرو کورو نشی جوڑا لے کیسر صحیح تمہیں دے غرنا جو بلار بہوشہ نشی را پیدا کولے لے صالح علیہ السلام شرا پیدا کرے اللہ تعالیٰ تعالیٰ وہ نہیں خلق دا سائکت دی نا نصیحت شیوی دی صحیح اس اللہ تعالیٰ فرمائی چیتا پیغمبر دا پارا لازم ندا چی دے با معجزی خی خلق دا دا پیغمبر ڈیوٹی خو بنیادی طور دا چو کنوے دا میسج دا دے والے بلا دیر پیغمبران دی وسر معجزہ نشتا ہو بیاون پیغمبر دا سکر یہ کام خو کنوے دا میسج معجزہ نا خو سانوی شیر سکنڈری شیر دا سانوی شیر سکر او اللہ تعالیٰ فرمائی چکل زم معجزہ ورکوم بلا غختو بغیر دا طلب ورکوم پیغمبر دا
او کلی ورکوم چې قوم ته طلب وشي کلی ورکوم نو هر چې لومبنی قسم دی که هغې نه څوک انکار وکړي نو زه بیا هم برداشت کوم زه بیا هم برداشت خو دا دویم قسم چې طلب یې شوی دی او پیغمبر ته مې ورکړه او بیا خلک انکار وکړي بیا زه برداشت نه کوم نو د دې وجې زه په طلب باندې معجزې ورکوم نه چې د هغې الټیمیټ ریزلټ دی ته نهمانم چې د هغې الټیمیټ ریزلټ څه دی ڈسٹرکشن نہ پتلب ہوا نہ پتلب ہوا نہ دیو جب اور پسی عذاب نہ رہا نہ جنگوں نے پیغمبر علیہ السلام کو مسلک رہا عذاب وما منغنا ان نرسل بالآیات وما منغنا ان دے من کرے من لا دے خبرنا چی منگرا اڑے گو بالآیات موجزے الا ان مگر صرف دے خبر من کرے ان کذب بیال اولون چی تکذیب کرو دا موجزات اولون بنو امتونو نو بیا منگا غی حلاک کرنے نو کدی لمون پا طلب موجزہ ورکرا نو زخو خپل سنت او قانون بدوم نا دا سزما دا اکاد آمن خونه دی صحیح مجھے پختو کیو آئی نو بچے اللہ تعالی ہوئے چی دا مکی والا دا ما دا اکاد آمن دی پھر خالد آمن دی پھر دوی لپاره قانون بدل کوم قانون خو زما ون ان دی سیم دی وآتینا سمود الناقۃ صلی اللہ تعالی یو ایگزامپل ورکړو چې وګوره سمودیانو ته مې اوښ ورکړی و د ډبرې نه دسره د ډبرې نه پرېګنن اوښ نو چې هغه انکار وکړ اوښ یې مړ کړ نو انجام یې څه شو تباهي وآتینا ورکړو موږ سمودیانو ته الناقۃ اوښ مبصرۃ ویزیبل یعنی بیو داس شنو سمانوی نوا جسمانی وشوا سم دا عام وشو بشا فظلمو بیا دی ظلمو کدی سر وما نرسلو ان لیگو منگا بل آیات موجزه الا تخویفا مگر یرول دا پارا موجزه دیر پاری چی خلکو لی یرول کم چی دار پیغمبر دا میسی جو منی نو چی بیای منو منی نو دا تخویف نباد چڑی دا چاہتا ہوئی چی خبردار کدا کار دیو کنو خوب بیا بو ماو پیجنی سینو دا غین باز کچا کار ہو کر اس کا دین نلوان دیکھ کو بیا دند بے غیرت ہی سالی گی سینو اللہ تعالیٰ وی چیزے وزل تریٹ ورکم چیزا موجزہ خود تاس طلب کلا سی ورکم حکوم منو من اللہ نو سا اللہ تعالیٰ وزیو پشن ندے چیزا خیر دینا سہی یو نوکر سو ملازم اگر خپل مالک تاوی زما پتن خاک وی اضافہ ہوکا سیدری کی مسوکا تخافت پتن خاک وی اضافہ ہوکا کنینو سہی ناغ مالک و تصیرہ پاسی دی لیکنین سا مزبلہ پتہ ہو چھو اس بدی پسی سر رہا سی یعنی کہ کنینو نا مکی میں بلا خبر ہوکڑا نو چھا پیڑا بڑا رہا سی نورتے کنینو ناغ را پاسی نو کنینو سا چھو بیاو پتہ ہوں زارہ کرو چاہیے نا وما نرسلو امونگا نہیں در بابا تا ہوئے گا وما نرسلو امونگا نلیگو بالآیات موجزه الا تخویفا مگر یرول پارا و اذ قلنا لکا نو تخویف دا آغا ترک دے چی دا صرف خبر نو دا چی کنین دیو پتا گزارا کہ اللہ تعالی ہوئی زبیہ پتا گزارا نا کم زبیہ شاق اور کم تفا کمی و اذ قلنا لکا آیات آغا چوئے بھنگتا ان ربکا یقیناً ربستا احاط بالناس احاطہ کرے دا بسیج کری دی خلق یا سراؤنڈ کری دی خلق دا علم او دا قدرت پہ اعتبار دا تو دا اللہ پہ علم کیوں دی دا اللہ دا کنٹرول لاندے ہوں گی وما جغل الرؤیا اللتی او ندے گردول منگسین آغا دا رؤیا دو مانی دی دا رؤیا بلکہ دری مانی دی دا غلط اولی کا یو مانائی دا دریم بلا مانائی دا ویژن او دریا مانا ہے دا سین منظر سین مانا منظر نظارہ بدلتا پر دریا مانا دے وما جغلنا انو گردول منگا سین آغا ارینا کا چی خودل موتا تا دا میراج پشپا دا میراج پشپا کم ٹوٹ سین چی متا تا خود اللہ تعالی دا مانا دے گردول الا فتنة بلکہ دا ہے ٹیسٹ او ٹرائل دے خلقو دا پارا ذکر چی خلق دا خدای پا خبر او دا پیغمبر پا خبر کم تر اعتبار کئی او پخپل عقل بان زیاد اعتبار کئی یعنی مانا دارا چردوی اعتماد پخپل عقل بان دے نسبتان زیاد تے پا نسبت سر خبر دا اللہ تا خبر دا پیغمبر تا حالانکہ دے ایمان تا قضا سر ہے چستا عقل بیو سوئی اللہ و پیغمبر بل سوئی نو تبا کم شئی منے چکم اللہ و پیغمبر ویلی دی او کتخپل عقل نکرائی ٹیرین جوڑ کے نو دا چاچ عقل نکرائی ٹیرین جوڑ کے میں خرد لی جوڑ شا
دین په اعتبار چې هغه خپل عقل نه کرایټیریان جوړ کړ دا نه زه جوړ شو بس الټیمیټلی اخر شو الله تعالی فرمایي دا دې لپاره ټیسټ دی چې دې عقل اپلای کړي کله خبر مانی چې واقعي بای الله وای دا کار شوی دی پیغمبر وای دا کار شوی نو دوی بس عقل ورته متوجه کړ چې اوس پکې دغه مدینه ته مور رسیدل د مدینه نه کوفه په لار ده د کوفه نه په نابلس لار د نابلس نه بیت المقدس ته لار هلته امامتو کو پیغمبران ته هلته بیا یو اسمان ته بیا دویم اسمان ته بیا دریم څلورم پنځم شپږم اووم بیا د اوو نه بعد لاړو تر الله ماشاء الله یو واپس راغې بیا میټنګ وکړو یو واپس راغې هم په دغه په یو شپه کې الله تعالی فرمایي چې دا سین چې ما تا ته کوم خولې دی دا لوی ټیسټ دی د خلکو لپاره صحیح هغه دی وجه ابوبکر رضی الله تعالی صدیق ویل شي صحیح ابو جهل هغه پیغمبر علیه الصلاه والسلام له سهار یو ځای مخې له ورغې نو ورته حل من جدید یا محمد فقول شیطان سره پیغمبر علیه السلام ته یې نوې خبر شته که نشته او فن او ډراما کوله پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته یقینا شته وی هغه څه په بیګا مې داسې واقع و صحیح ابو جهل ورته اړ یو شو دا ته لکه مونږه وو ته دې کوم دیشي ورته دا خبره دا خو وشته نه کوي ها او د خوب کې د وشه مونږ وو دا چې کوم سره دا خبره وکي چې عام طور په عقل کې نه راځي نو مونږ دا چې اجي غني ته باندې سلامت ده نه دا چې او خدای دا یو ډېر خوب دی دا یو ډېر خوب دی خوب خبره کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته یقینا مې ګوره که زه خلق راغون کوم نه ته به وکي یو د ریالیټي او فیکټ کې څه شرم دی چې یو ته کوم لستم کول شي چې لسته کوم لزرتم کول شي اگر اخو په فیکټ باندې سره شرم کو نه ماسو دی اخو ریالیټي دی چې هپن صحیح نو وچ هپن او تاریخ کی جسجی دی نو کوز مون ته سو کوي کې بای دا اسلامي تاریخ بدل کې اندره بدلون وګي ها اخو تاریخ کې نو وچ هپن صحیح نو تاریخ کو سو کوي بدلول صحیح دا د مون جرنل خو نور ارته چې خبر نه وړي رکی پر نه بل دی وړي قیمتي خبره کړو به چې کوم خلک د تاریخ د جیوګرافي د لټریچر نه واقف نه هغه باید چې پالیټکس ته ځان انوال وکړي ما دا دې چې متي خبره کړې ده اصل کې خبره به ریسټارټ ده خبره ځان دا ریسټارټ ده چې څوک هیستوري نه خبر نه د جیوګرافي نه خبر نه او د لټریچر نه خبر نه نه غري سیاست کیسا نه اصلي د دې وجه ساينټیسټ کوم خلک اې کې سیاست کې ناکامي دا ساينس او ټیکنالوژي ولا خلک دي به سیاست دې ناکام ځکه دې نه هیستوري باندې پويږي نه په جیوګرافي پويږي ها او نه په لټریچر باندې پويږي دا یې زوق نشته او سیاست دغه بیس دغه درې شی نه دي نه مولایم ناکام نه دي مولایم خپل وړ شي لري مولایم درې وړ شي لري هغه ناکام نه دي آی کو چونکی د دنیا سیاست په سیکولریزم باندې مبني دي آی کو دنیا سیاست په سیکولریزم باندې مبني دي نو ته یو ټاتر روان دي هغه ټاتر کې سن چا سره قوت زیات وي نو قامه کامیابی ول بنا کامی نو دې ته هغه د عدم اپروچ ناکامی نه شي ویلې دا عدم اده کاونټر کې دوه ناکامی ده څه نه کمی ده د کاونټر کې دوه ناکامی ده جغرافي او درې مده بیا و ما جعل الرؤيا التي زګی تاسو هیڅ نه خبر نو څنګه به معاملات ته کوي چې جغرافي نه خبر ډیور لاین باندې نه خبر نو څنګه به ډیس کوي صحیح ده چې ډیور لاین باندې کله ختم شو فاکړی رستا سستا پټا پټا څه پټا استاد ربانی دیور انلائن باندې اساین کړی دی ها دینه خپل نشو او دا سرحد او افغانستان مو سیو وو نشه سره وو کړی کاوه نشه سره ها وما جعلنا الرؤيا التي او ندګر ټولې مونږه الرؤيا التي سين اغار نه کا چې مون خو دلې تا تا الا فتنه للناس مگر دا یو ټیسټ او ابتلا او آزمائش ته خلقو د پاره والشجره الملعونه او ندګر ټولې مونږه اغه شجره اغه ونه الملعونه چې لعنت دي خلون کی داږي ونه لعنت نه ده چې څوک خوري اغلا نتیان دی کافران سو کافران
والشجرة الملعونة اونا الملعونة چه ملعون دے آل دے فی القرآن امون ذکر کرے دا قرآن کے تو دام یو ٹیسٹ دے اللہ تعالیٰ فرمائی چه دا سین دا معراج دا سے ٹیسٹ دے لکا شجرہ دا زقوم چی او ٹیسٹ دے انسانان دا پارا دیلتا ہوں بحقل اپلائی کئی چه کل قرآن کریم ہوئی چه انہا شجرتن تنبت فی اصل الجحیم طلعها کانہو رؤوس الشیاطین اللہ تعالیٰ فرمائے چھے دار زقوم ونا دا یو ونا با تنبتو فی اصل الجحیم چھے دارا ذرغنی کی دی جہنم پا میس کی دی جہنم پا میس کی نو دی عقل افلائی گو جہنم دیکھ ہوئی چھے 24/7 چھے التا اور بلی گی نو چھے اور بلی گی نو ونا پا کس سنگا را ذرغنی کی چھے اور بلی گی نو ونا پا کس سنگا را ذرغنی کی اللہ تعالیٰ فرمائے دی عقل افلائی گو خبر دی قرآن ونا منا دی فیر شو دے ناکام جو بلے ٹیسٹ دے صحیح نو آغم دے دے پارے اور ٹیسٹ دے اور دا سین دے معراج دے دے پارے اور بل ٹیسٹ دے صافات آیت نمبر 10 پہ تلے والا ازالک خیر آیا دا جنت و باغات خیر دا بہتر دی نزلن د مل مستیا پہ اعتبار پیدا مکو ام شجرت الزقوم یا ونت زقوم بہتر دا الا جغلنا منگر زولی دا ونت زقوم فتنتن امارا لفظ ہوئے فتنتن ٹیسٹ اور ٹرائل ظالمین دا ظالمان دا پارا سنگا ٹیسٹ دے انہا شجرتن زکدا یون دا تخرج چراوزی رزرگنی جی فی اصل الجحیم پوسط دا جاننو چی طلعہا میویر دے فروٹ دے کانہو رؤوس الشیاطین دادا سے دے لکہ دسپو سرونا دا شیطان سر چاہ دے گئے دس سرونا شیاطین اس بوتا ہوئے نو دا سپے دا منکر شیدے چی سوکی دا خلق کولئی دا غیب پنیزمانم دا خشی ندے ایسی سوک لگیا دی اب دا سپو سکی تا خدا غصے کئی گانا کئی گانا کئی او بعد دا زان سرا اکل ایو مخ کل بل مخ خو فطرتن دا غیب پا فطرت کے ہم دا سپو نفرت پروت پے دا دیو جی چکل چاہ تا غصہ شی یا چاہ تا غصہ شی ایس نا بیچ اس دا آغا فطری نفرت اظہار دے صحیح شو ہاں اس کو تو شیاطین نے ہوئے لشو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل چھ کہ خلق دو سپو عبادت پکول ورشپنگ کو چھ کو وہ سم کئی ورشپنگ دوان انسان خود مختلف چیزوں عبادت کئی دسنے کی عبادت کئی دسنے شکل جو کئی داغے عبادت کئی ہاں دا من کی داغے عبادت کئی ہنومان کی کرتے ہاں دا غوا داغے عبادت کئی دا لائن دا مزری داغی عبادت دا مختلف شئی نے عبادت دی دا مختلف شئی نے عبادت نو لڈاگ داغی عبادت بلکہ دا خپری دا دا داغی عبادت دی دا جو کڑی ارد عبادت دی ذکر چیز آئی پا ذہن کی دا دی چھے کم شئی سائستی کم شئی لوڑ بھی کم شئی شائننگ بھی یا کم شئی پاورفل بھی یا وشکاز یو ڈیت وشکاز یو ڈیت دا مختلف کوالیٹی چھے کم کوالیٹی پا مخلوق کی موجودی اگے خدای جو زکا چې غوی وای دا د خدای یو قوت په دکې سرایت کړل دی دی وان ټوب دی څه څنګه هدایت د خدای لاس کې لګین دور ټیلنټ کې خلق پکې موجود دی آی ټی ټول دای کنټرول کړه موجود او څو آی ټی څنګه کنټرول کړه هغه دغه شی موږ ته پراته دی الله اکبر دا خلک خدای دغه شرم نه سره دی صحیح ادم زموږ شیخ صاحب رحم الله وی ودا نو خټول زغه باد دې ودا وړل دې جنکار دې شیخ صاحب دا نو ودا وړل دې جنکار دې سجدا کول پوښي ګر او کنه ګور ته اشاره ته پوېګې العاقل تکفیه الاشاره عربو عاقل من سره او په اشاره پوېګې هغه شه جائیداد
چا ورته وویل دا سړی څه ځان دی پغه مختک آدم پغه مختک او هغه لیونی سړی دی پتی باندې څه کوی فلان فلان سمانی کور ته وی وینا نه دغه کار چې دی چرته ما سکول نه لیدلی صحیح نه استاد سره ورسې سے بڑا ہر وہ پوچھ رہے تھا ہاں سائنٹسٹ نو اسپوتا اسپوتا با عبادت میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کہ خلق رب نفرت پیدا کو دے ہوشینا مداغیر قتل عام حکم دے ہوگا کہ خلق کو قبروں کا سجدے کولے نو پیغمبر علیہ السلام پابندی ولا بولے قبروں تے منری حرام دی قبروں تے منری دا حرام دی تے خلق کو ذہن سازی ہوشو بالکل یہ کہ دارا چھ قبروں تے بالکل ناجائز دی خلق کو بالکل سٹاپ کرو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پوش جو دے ذہن جوش میں بیوے کنت نہیتکم عن زیارۃ القبور ما تاسو من کری وے قبر دتلونا الا فزوروها اس لیشی فانها تذکر موتاکم لا تاسو مر گیا دی اتا خما من کری زکوے چہ تاسو بتلئی قسمم کو سجدیبم کو لے نوس دے ذ سپو مے عبادت کو عرب والا دسمو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دقت لے عام حکم کو اسپیم لگے صحیح نو صحابہ شروع شو سپو پسے دغی پسین کہ دا اچور چی دے خدای او مشکل کو شاہ سنگ کہ دے چی دا زمانہ بڑاول نظام نشی بچ کولے نو نمبر اول خدا اگے بے بسی سچے بے بسی بے طاقتی چی دا کم مایل دستی زان نشی پروٹیکٹ کولے چی مونگے بڑاو او نمبر دویم چی دے پسین کہ دا نفرت پیدا شی ترسپو لکہ عبادت خوب محبت کی پر نفرت کی تو محبت کی چھ نفرت پیدا نہ چھ نفرت پیدا چھ نام اس کو نہ ہوسٹل دیر واز ون ٹائپ اف سپیک تور پتہ دے بنے زل تاکی کو کتلے مودی اچھا کس میں نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی اقتل الاسود البہیم زن نقطتین اس نور سپی معاف کی صرف تور پہ دا وی پاور فل گارڈ گنا دا ویسا گنا دا پاور فل گارڈ دے نو یہ اقتل الاسود البہیم زن نقطتین اس وقت تک تور چار کس میں چھ بنے زن نقطتی وی اغم ڈوی اغه مړوي نو چې هغه سمودا دینه مړولو عمل شروع کو او دا غن هم نفرت پیدا شه پیغمبر سلام الله علیه وسلم استاد کوي او نو دا اس په متعلق پیغمبر ویلي اقتل الاسود البهیم لانه فن نو شیطان دا کړه شیطان ان سنس چې دا ګمراهي سبب جوړ دی دا د شرک سبب جوړ دی نو سپوت پیغمبر علیه الصلاه والسلام شیطان په دې معنا ویلي دي الله تعالی په هغه اصطلاح د لفظ شیاطین استعمال خبر ده کړه اوس چا نو سپه تاسو ته جایز دي لاروا خو نه دي درې کیسه مستی دا جائز دی سو قسمہ درے قسمہ یو چھے کور پر سہرا کی مجھے چوکی داری دا پارا صحیح او دین تری مواشو سر خلق سپیس آتی چوپانان چی دی آئی دا مواشو دا پارا او دین دا شکار دا پارا نو بس دا درے سپی دا اگزیمت درے سپی سر دا اگزیمت خود تو بند ساتے زکر تو نو چوپانے او نشکاری او نو کور پر سہرا کی دی نو آپس بل سمجھتا چو ما جعلنا الرؤیا اللتی اندگر دولی مونگا الرؤیا اللتی سیناغا اریناکا چی خودل موتاتا الا فتنتا للناسی مگر دا چستو ترائلو خلق دا پارا والشجرت الملغونتا او ندگر دولی مونگا وناغا چی لانتی دی آل دے پا قرآن کے ونخوفوم امونگا یرو دوی فما یزیدون خدا زمونگا تخویف او ترت نیل کریس کئی دوی ایلا تغیانا کبیرا مگر پا حیثیت دلوی سرکشے و دلوی بغاوت سمرا والا مونگ ترت ورکو دنگا دی مزید شیطانا نکی صحیح وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَ آيَاتِكَ چُوِمُ فَرِشْتُوتَ اس جدول آدم کہ تا سجدو کئی آدم تا نو ونس اگین زکر ایر وقت شیدہ واقعی نغتی رشوی نو سجدہ آدم تا حالانکہ سجدہ خاص رضاب تا اللہ تا پیغمبر علیہ السلام تا صحابہ ہوئے دی تیرے دل یو قبیلی خسا نو دا قبیلی خلق و پل سردار تا سجدے کولی نو پیغمبر علیہ السلام تا صحابہ ہوئے پھر تعظیم مانا داوی چی خپل چیب تا دی سجدو شی فانتا احق ان یسجد لکا ستا حق بیتر ارچہ زیادتا چی موتا تسجدیو کو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء يسجدن لازواجهن كما دایرت ور کولے چې انسان انسان ته سجده کول شي نو ما به زنانو ته حکم کړو چې تاسو خپل خاوندانو ته سجده په پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې دې شی امکان نشتا ایون ځکه الله پیغمبر هم چاته دایرت نشته چې ما ته
سجدو کی من بطور سجدے والے چاہتا کہ اللہ تعالیٰ تھا نو بولے ذکر اللہ دا حکم کرے سجدہ بچاتا کہ اللہ تعالیٰ تھا صحیح نو دلتا اغرول چین دے اغرول او ذکر درول او دا قانون دا غی گور سوکتے اللہ دے نو بس اللہ و توبی ویدا سجدو سکے دی آدم تھا علیہ السلام نو شہتی راد نیشتا تو چا ابجیکشن ستری بان ذکر دا خدای رائٹ دے خدای پار ٹائم دیں اگر رائٹ چارا ورکر آدم علیہ السلام تھا صحیح شو خبرہ اس دین کرالا صحیح او دیم ادا چی دا سجدہ دیتا سجدہ دا تعظیم بوئی دا سجدہ دا عبادت ندا دیتا سجدہ دا تعظیم بوئی سجدہ دا عبادت ندا نو سجدہ دا تعظیم پا سابق امتنوں کی جائز ہوا سابق امتنوں کی جائز ہوا سجدہ دا عبادت حرام ہوا دا ابتدان لیکن سجدہ دا عبادت کی عبادت کیا رکھی اللہ تعالی ہر چیز زمون کا دن دے پتہ کہ نہ سجدہ دے عبادت سے نہ اللہ نہ اعلیٰ بل چاہتا نہ سجدہ دے تعظیم چاہتا کیسے انت اللہ حکم کہ کہ سجدہ ہو گئی انت دغل پر یعنی پٹرول ایتنا سجدہ تلاوت کرنا انت حکم دے سجدہ نو بس جو سنگ حکم ہو نو تا فورن لاڑے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ اسْجُدُوا لِآدَمَ چتا سجدو کئی آدم تا فسجدو دے ٹول سجدو کرا الا ابلیس مگر ابلیس نو کرا قال اوے شیطان اسجدو آیا ز سجدو کرن لمن آنگ چاہتا خلقتا چتا پیدا کرے تینن دختنا تینن ہاں دختنا قال ارائیتك الذي ارائیتك هذا الذي اللہ تعالی وطوئے ارائیتك تازانت قتلی ارائیتك مانا تازانت قتلی قال ارائیتك هذا شیطان وے قال ارائیتك شیطان وے ارائیتك تازانت قتلی قردورہ لائیو خدایت وے ارائیتکا هذا الذي کرمت علی دا آدم چتا ول پرایورٹی ور کرے زما مقابلہ کی عزت تے ور کرے کرامت تے ور کرے زما مقابلہ کی لئن اخرتنی کتا ماتا وقت راکو مؤخر دک لمانا کتا مالا وقت راکو الی یوم القیامت تروز دا قیامت لا اختنکن لذریتہو نو زب یقینا احتناق دیتا ہوئی کم سرکش حیوان چی دی پودا کی ورطا کڑائی یا پڑھا چی پیزوان ہوئی ورطا تا تو تم وائد لا اختنکن لازو پیزوان دی کوم ذریتا ہو اولاد دے آدم پیزوان دی کوم بے ما بولا پودا کی داسی کڑائی چولی چاہر اوپا نظر ملا دی خورا روان بھوما پسی زکا چی کم حیوان دیرون زور اور سرکشی اے چی دا پودا رسولے کے کڑا پکوا چے بس راکھتے یو معشوم امزان پسی راکھی نو بسر پسی روانی غٹ غوئے پس روانی صحیح بلکہ غٹ غوئے پس کے اگر یو مہار صحیح سلو خان رو پس روانی ہوگا ستا ہے لا اخبانے اگر چی نفسیاتی طور اگر اوخ آپ پسی پوشی ہوئی چیز رو دیشے نظام نشم خلاص ہو لے حالانکہ کدہ غن نفسیاتی اثر دے والا ختم کو اگر کدہ سے اوکنے دکھائے مرائے وما تکیس کیا دورا لرے وہ نتاوی اللہ خواہ نفسیاتی طور چڑھا لے لے سنگا تڑھا لے نفسیاتی طور یعنی دو وقت چتا لے تا چارا پر نفسیاتی کی دعوی چل چتا تڑھا لے زان میں شکلا سو لے صحیح نوغا حرکت ہم لگئی تا تڑھا لے زان میں شکلا سو لے لیکن خلق چی پدی غلامے کی اجیس چی اگئی حرکت سکن ہے چیئی بانی نفسیاتی اثر شوئی ایو ای زان خلاص ہو لے اسے ہم نشو لے آتا اسے زان نمڑو اسے زان نمڑو او چا بانی چیتا کار نفسیاتی کی حیثیت نہیں تیر شوئے اگئی بانی جسو کبڑا دینا اگئی وی گلوس صحیح ایو ای شیو ترا ذکر کہ اگئی دا نفسیاتی اثر قبول کرے نہیں دا نفسیاتی اثر ہی نہیں قبول کرے اے چا نفسیاتی اثر قبول کرے بس ایو ای سریا زان نمڑو او کن ایف من حیث شوئی صحیح نظم شیخ صلی اللہ علیہ فرمائل وی ہاتھی تو گورے سورہ غٹ ہاتھی بھی وی کپر قوت باندی وی چی دا ٹول زمون کلے ور پورے ونو کلنی را ٹنگ دے نکی ہاتھی تو کٹنگ ورے شی آپ اگر دنیا را ٹنگ ورے صحیح وی گورا اگر یو میں بلیوں نے پڑے ورطا چولے نفسیاتی طور نفسیاتی طور اگر ہیپنٹائز کرے دے چھتر دی رسائے نظام نشک دا سولے ندا اگر ہیپنٹائز کے دو دو وجہ اگر حرکت ہم نکلے نہ جو رکھتے چھے ذات لاس کی صحیح او مجھے پڑا گر ہیپنٹائز کریے
لاخت نکلن ذریت اوزب پیزوان دیکوم اولاد دو الا قلیلا مگر دیر لگنا یعنی دیر لگ بمانا بچی مجارتی وہاں پسی روان ہے واقعی دا پسی دا نو نا بس بلی ہو رکی دی اگر طول رو پسی روان دی ادا منکا چی بلی ہو رکی دی منکا مجارتی اگر پسی روان دا عملا نو پریکٹکلی منکا پسی روان اللہ پسی محمد رسول اللہ پسی صلی اللہ علیہ وسلم عملا نو منکا مو پسی روان دی نو لدے وجہ غوی الا قلیلا but only a few of them قال اوی اللہ تعالی اذهب فمن تبعك چاچ فالو کرتو من هم دد انسانانونا فإن جهنم نو یقینا جهنم جزاؤكم بدل استاسو دا جزاء موفورا کاملا مکمل بدلا ستاسو لبسو ریوارڈ برکو جهنم واستفزز من استطاعت منو استفزاز چی یو سڑی تا دا سی شیر روڑ گوڑ کے چی دوکا ورہ ورکی دا سی شیر روڑ گوڑ کے خطا ہے باسی وستفزز نو لغوی معنی ہے دا اتختوا لغوی معنی ہے دا زان سر اتخت اغوا کردن تو فارسی کسو ہوئی اغوا کردن وستفزز او تختوا من آسو کستتا تا چستا وستے و طاقت دلے من ان دے انسانا مسنگ بے تختی بے سوتے کا پا آواز پل باندے بے سوتے کا آواز بل باندھے ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وہ صوت المزامیر نہ دا موسیقی آواز نہ دی دا موسیقی آواز نہ ابن مسعود سے بولے شیطان آواز دے پتی مانے خلق کے ہوا کہی دا دوری کا سے خلا خانہ تو خوابرے کا لکھنے لگ جائے خن پہ لیکن سنت نہ جائز رہا سنت کا ثواب کی وسند نہ شور بدے رہا گا تلا کا فرض تھی تلا کا فرض وَاسْتَفْزِزْ مَنْ اِسْتَطَاعَتَ مِنْهُمْ اَوْ تَخْتَوَا مَنْ عَاسُوكِ اِسْتَطَاعَتَا چِسْتَاوَسْتِ مِنْهُمْ دُدُوِنَا بِسَوْتِكَا پَاوَاسْ بَلْبَانِ وَعَجْلِبْ عَلِهِمْ عَرَاكَشْكَ دُوِبَانِ عَرَاكَشْكَ دُوِ وَعَجْلِبْ عَلِهِمْ جَلَبْ وَاچَوَ دُوِبَانِ یعنی رَاكَشْكَ دُوِ وَعَجْلِبْ عَلِهِمْ عَرَاكَشْكَ دُوِ بخیل کا پسورو اخبرو ورجل کا اپا پیادا اخبرو نو دو قسم آرمی بھی یو سورا آرمی او یو پیادا آرمی نو اللہ تعالیٰ ورطوی چھ پا ہر ممکن طریقہ بانے لگیا یو دیا کشکوا چکتا ٹیسٹ لے واجل بغلی مرا کشکو دے بخیل کا پسورو اخبرو ورجل کا اپا پیادا اخبرو وشارکهم او دئی سر پارٹنر کے گا فل اموال پمالوں کے ول اولاد اولاد کے نو پمال کے اور سر پارٹنر کے گا ورتوایا دا کمزی بلا سوگست کم فری ویز ہاں پینزلس پینزل ہاں سو سلامت نزی ہاں نو بس مشارکم فل اموال 15 اور دخایا سگور 15 اور دخایا نہیں کسی نوں طرف ہوا وہ تاوا دشے صحیح خبر کو نا پھر عزت لم کسین ہوتا ڈرتے ہو خگیری والا سڑے ہو خگیری والا سڑے ہو نو یہ دادا کم دے گا پایا میں کر دے گا گیم لے سے گئی صحیح میں ال تک اس صدر واچو اوی من سے کہو من سے کہو انو ما باور سے چے نو بدلتا دغا کارنر کو تو مخ دے خلق تیری گی میں نہ کرے شے کہ کوارٹر جوڑے سو کے تاو نہیں میں نے کہ جیک پاٹا ہوئی جابر چاہتا ہوئی خرکم بے رہی بھی تھا وعجل بھانے مرا کشکدے بخیل کا پسورو پلو ورجل کا پیدک پلو وشارکوں اپارٹنر کے گدے سرا فلم والے مادنوں کے نپا غلط زائت لگوا والاولاد اپا اولاد کے نو اولاد لبت تحذیب کوا اولاد لبت تحذیب کوا ادا ټول نه خساره ده کسړی دې نه ورشي او اولاد زای شي نو هی گاټ نثینګ هی گینډ نثینګ هی لاست ایوریثینګ واعدهم اواده کو دوی سره و ما ی سوادی ور سره کو چې هنوز دلی دور است لا ډیر وخت سړی زبر کېږي و بیا رستو نیکی و بیا کې رستو وما يعدهم الشيطان او وعدنا كيدو اذا الشيطان الا غرورا مگر دوکه
ان عبادی تاکی سر بندگان زما لے سلک علیم سلطان نشترستا غیبان سلطان اس قدرت اس قوت وکفا بربک وکیلا اکافی دے پروردگار تا تو ڈسپوز آف دی افیئر آف سم ون ڈو یو ہیو ٹو ہینڈ اوور یور سیلف ٹو اللہ سبحانہ و تعالی اللہ تعالیٰ استا وکیل کافی ہے وکیل کو مانا جستا معاملات ٹوٹ سی وہ کہ لو استعمال معاملات اللہ سے کہ جی تم جان اللہ تا حوالہ کی نو تو جان اللہ تا نہ حوالہ کی تو قرار دے امام معاملات سم کے نہ گو استا خلا پما لے عقیدہ نہیں تے تو جان نہ حوالہ کی ما تو ضرور معاملات سم کو ربکم الذی رب تا سوا غدے اس جی لکم الفلکا چی اغا اس جی لکم الفلکا چی چلا وستا سو پارا الفلکا شپ کشتے فل بحر سمندر کے لے تب تغو من فضل کہ تاسو اولٹ ہوئے اطلب کے من فضل فضل دا اللہ تعالی تجارت سرا انہو کان بکم رحیما تاکی سرا دا اللہ تعالی دے تاسو بان رحم کون کے وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ او کرکی ورسی تاستا الضُّرُّ تکلیف فی البحر پسمندر کے زولا وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ زَلَّا نُحِیر کی داست زَلَّا مَن تَدْعُونَا حِیر کی آسو تَدْعُونَ چِتَاسُ وَرْتَاوَازُنَا كَوَئِ إِلَّا اِيَّا مَگر صرف اللہ یہ انتا او مائی گارڈ وائی یہ سوائی او مائی گارڈ یہ او مائی لارڈ نوائی because they believe in Jesus as God for example صحیح اب ہندوں گیا پل بھتا آواز میں کہیں سوائی او مائی گارڈ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ پوچھے کلا اللہ نے جا درکتا سلا إلى الْبَرِّ وچتا آرستم نتاس بیا مختاو کو وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا دے انسان دیر نا شکر دے انسان دیر نا شکر اَفَامِنْتُمْ آیتا سو بے خوف شویئے اند دے خبرنا یخصف بکن چکی نئی اللہ تعالیٰ تاسبانے جانب البرے یو اڑخ دو چی شروع اللہ نے بے خوف اللہ تعالیٰ تاثبہ کی آزاد بھی رہا اس نے تصویر کی آیا تاسو بے خوف ان یخصف بکن کہ اللہ تعالیٰ کی نہیں تاسبان جان بل بر یو الف نوچی او یو سل علیکم یارا اور تاسبان حاسبن دبر داسمان ثم لا تجدو دیابتا سنو مئی لکم دزار پل دپار وکیل سو پروٹیکٹر بلتا وکیل کو مانا دا پروٹیکٹر ام امنتم آیات یا تاسو بے خوف شیوی اند دینا یعیدکم چی اللہ واپس کی تاسو فی ہدی سمندر کے تارتن اخرا جیم کر رہا تاسو سردہ خوف نہیں ستا سکر تاسو خود تجارت رو پر سمندر روان دینا بیا بن رہی سمندر تا فیرسل علیکم اراؤنی جی اللہ تعالی تاسو باندے قاسفن قاسفن سونامی صحیح قاسفن مانا سونامی یا قاسفن مانا قطرینہ یا ریٹا قاس نو قاسف یو دا سے ہوا را چیار سماتا ہی دا سمندر آگا ہوا چیار سماتا ہی قاسفا من الریح یو تیز سیلائے تا سیلائے وائے سیلائے یو تیز بات فیغرقکم او اللہ تعالیٰ غر کی تاسو بما کفرتم پاہا سبب بانے تاسو کفر کرے دے ثم لا تجدو لکم بیا تاسو نو ویزا فل پارا غلینا زمو مقابل کے بہی پدغا معامل کے طبیعا اس وقت ناصر و مددگار طبیعا to follow up your case طبیعا مانا someone to follow up your case وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وصلى الله تعالى in the end he summarized it وَلَقَدْ كَرَّمْنَا يَقِينَ الْمُنْغَ دِيرِ زَتَوْ آنَا الْوَرْكَرِ لِأَوْلَادِ آدَمْتَ سنگا وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِ وَالْبَحَرِ امون دوئی لے کنٹرول ورکڑے دوئی مبارکڑی دی یعنی کنٹرول مبارکڑے دی وَحَمَلْنَاهُمْ دوئی لے کنٹرول ورکڑے دی فِي الْبَرِ وَجَكَي وَالْبَحَرِ سَمَنْدَرِ كَي وَرَزَقْنَاهُمْ قَوَلْ كَرِيمُ دوئی تَامِنَ تَيِّبَاتِ خِشْتَ شِدُونَ وَفَضَّلْنَاهُمْ أَفَضِيلَتْ وَرْكَرِهِمُ دُوِلَا غَلَا كَسِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا فَدِيرْ آغَ مَخْلُوق چِمُمْ پیدا کرے تفضیلاً یو دیر نوی فضیلت نو طول مخلوق میں دوی تا سبجک کرے دے ادوی مزاد تا سبجک کرے دی نو دوی تا مخلوق سبجک تے نو دوی یوز کئی اور یوٹلائز کئی دوی ما تا سبجک دی نو زمان عبادت نے کہی الحمدللہ رب العالمین
والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى صحبه المعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واسمنا تلاوة وعنا ليل ونهار فالله محمد.